ګلخان کاکا ته مې دا پټي اوبه کا نم زمنګ د اوبو واړ دی او دا بس کو یاره ورورا لنګړه بنګړه خو دا حساب کتاب خو دی راځو چې وګورو کامرانی رونا جیب کې خرچ هم نشته دی او دا څه څوک یا دا ته کار نه دا ګلداجی چیرې دی او نو دا چی زو ګارانی ګلبدین خان دی خو بیا را روان دی السلام علیکم عبداللہ سنگے گلبدین خان سنگے چلنے سنگے دیا تو علک عبداللہ تا سر یار سلمان مردانی نمبر نشتا دے اوشتا اگر نمبر خو ما سشتا ولی ہیر شا یار دی کلی دے او دوا پوڑریان را گٹ شوی دی او کلی دا گلباچا چر گیا دے او کلی رچا چر گیا دے او کلی چاو شرشا میم تول خراب کلی پس علیم تول خراب کرے دے پرست رضا یو شیخ بیگ یارا دغه نمبر یار هغه ته رنگ وکړه زه خو وزګار نه یم زه خو چېرته ځم زما څه کار دی او تېره وغواړه دا سړی پرې راونیوه دغلته به چېرته ناست دي صحیح ده وې ګوره په دې کلي کې دې بار نه دي صحیح ده ټیک ته ګلبدین خان ستا کار به وشي بېغمه شه السلام علیکم ملګرو زه یم سلمان مرداری په یو نوي پروګرام سره حاضر یم او امید لرم چې تاسو ټول به خیر کې یاست رہی او نن راغلی یو نوی ملګری سره او چې هغه چې کوم دی منشیات پروش دی او معاشره خرابوي او داسې پروګرام مې دلته راوړی دی چې تاسو باندې سبق والی او کیمرې نو سره دې پکې راوړه دا موږ سره دې پی کې پشان ولې دا او تاسو کته چي او بالکل دې پی کې پشان دي او زه حیران پدې ما دومره وخت اول کې کج جسامت دي او دوم نو ګاټ پار کې جدا دنیا خامل تا رقم وخت نه کوئی نه هلس کال کې تاسو کوم بندي باندې ها قدر من تاسو څنګه د نو اورې دل دې پی کې په ولې باندې شکل یو انسان دی یو الکته یو نو جوان دی ډېر بد عمل کوي خود دروسه پوری یو بنگلم نه دا باد کړی بلکې الټا پکې په خساره کې دی په تاوان کې دی دې تاسو داس اندازې لګولې شي چې دا ډېر بور عمل دی الټا پکې تاسو تاوانی دا او زمونږ نه نه یک پرونه د پدې سره تاسو نه سلمان ورته اجازه پاړي دی یو الله پامه السلام علیکم السلام څنګه چلې خیر دې ساتخه وای کنه چرته کې السلام علیکم خیر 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 خی
کسان کوم ځای کې دي تاسو خبره کوئ کسان خو تاوی کی راتاوی کله یو ګټ کې نه یو کله بل ګټ کې نه زه ور پسې پانی ویلم خو نه پاسې راميان ها صحیح ده زور دای چې بورځو راځي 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 کمرانی نو نه ځای خنه یار نه خپل کو نه نو ځارې موږ نه ځای کې ماته کې نو خوای نه کې نه وا کته شی چې دا ټیم مونږه په دې محل صاحب کیو او تاسو کتلې شی چې دا ملګری دي چې کوم منشي یاد پروش او پوډر سکول والو انا هغه مونږ د زمو په غریب کې دینن او د دې نه مته پوسونه کو چې آیا د دې له خون ورکی او کنه معاشره خرابای خلک واړه خرابای انو د دې نه مته پوسونه کو چې د کور سهال دي د دې سهال دي سیاتونو سهال دي او علاج کول غواړي نه غواړي انو هغه حساب سره بیا د دې نه مته پوسونه کو ها څنګه له اورور اخی یا دا دا تاسو چې دا نه دا بدر سره جوړ کړی دا پروتنس کوي او د سیاحتونو سره حل دی او تاسو ته لکه ځان ډیر کمزور مې شته یو لکه بیا هغه باوجود هم تاسو داس کوي او تاسو له خوان درکې څه فائدې شته یار سه به سب اوس پیراړي ځلی ویارانه یار کو څه فائدې څه خوان پکې نه چې مونږ هم شروع وکړو یار فائدې نشته سه یار نه دا راته وایي چې دروسه پورې څومره چرګانه څومره غلاګانې مخلي یار سه به دروسه پورې نه یو ډیران مری بچې او دې دې د خدای څخه ولینه لکه چې د بخبې شمیره لاګانی کړي خو به شنو را شو کې بیوالی او نور چې کم دی مالی حالت هم څنګه دی د کور نه خبرې کې غو نه خبرې نه نه کو نه خو نه کنه خبرې یار تاسو دا حال یو دارو نه کنه به په حال باندې یار چې موږ د علاج کو نو سم خیال دی علاج په نیوانی یار موږ ته علاج بیا خو داس چرګان او داس لاګانی او داس پاوډر خو بنس کوي نه نه سه بدو بیا نه مقصد صرف داو چې د دې سیس مخنیوي شي ځکه چې غټه غټه سټي دې دې شاته دا د وړو وړو د چرګانو د خلکو او د دې وړو وړو شکو والا کار نه لري د دې سیس دې د دې مخنیوي شي او د دې روکتام شي د دې علاج کوم وکړي شي ممکن ده ان شاء الله خو آینده چې کم دې کم زمون مستقبل خرابېږي کم زمون نوجوانان خرابېږي او هغه چې کم دې نو دې په کثیر مې تاسو او په دې سره تاسو مسلمان مدارین غواړي اجازه پیغام نو خبرونه سره ان شاء الله بیا ملاويږو او د لوی الله په امان نوی ویډیو خپرونه او د دې مقصد زمونږ هم صرف دا و چې سومرم پوډریان دي سومرم منشيات فروش دي او سومرم نشي وال خلق دي دا غي شاته ډیر غټ غټ لاسونه دي دا نه چې دای پخپل پخپل غرض باندې یا پخپل سور باندې دا کار کوي دای نه کوي بلکې د غټ سټو او د غړ د برنه د تداسي زونه را پروایډ کیږي په برنه وترازي نو الی دای بیا عدالت کې پوړو وړو غلاګانو پوړو وړو او سیزونو چانه ډبه پټکړې چانه چې کم دی نو چرګ پټکړې چانه وړې وړې جوار پټکړې دا سیزونو باندې بیا دا سیزونه دغه کې چانه سوال کړي چانه مطلب اره طریقہ نور تاسو ته خفته ده په معاشره کې تاسو چا درچل کې خپل وی نه اند دې سیزونو چې روکتام شي او چې کمې غټې غټې سټي دي هغه ونې سلې شي او حکومت له فکر دي چې بدې سیز باندې سیریس اکشن والی زمونږه آئنده نسل زمونږ نوجوانان خرابېږي انو ډېره ډېره مهرباني بوي چې دغه غټې سټ راونی سلې شي او هغه لخوا سبق موز او خو مضبوطه سزا ول ورکړي شي نو دا زمونږ نه نوی ویډیو خو خوشین ویډیو ضرور لایک کمنټ خپل رائے راکې او زمونږ یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ او نور ملګرو سره شیر کړئ.